ਬਾਣਾ ماتش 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 بالکل چل جائے گی بس پلیز پلیز تو پلیز ویڈیو کاٹ ویڈیو سٹارٹ کر رہا ہوں تو خدا رہا فکشن شلی انخاتے انخاتے پری رہے دگا تیرا سیٹ ٹو کر ویڈیو کا سٹارٹ سٹارٹ
Așa. جال دادا دول غوليار جال دادا غدا دي سيرتو وزره بدون نسمبا لا ترش بدي بانك هنا بس راش تري ليه ذكي ودني ولا ليه ليك غوتو ليه ايرو فانش يروي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جينا من هذا ولا بقى كده سينا راكو ايه جينا اللي تدوس كوره حاجه حيره ما شاء الله دا ما یعنی ټولې جهان بالکل دریا بالکل دا وتر ځان سره لګنی چې ګړډ ګډ راوړل ګړډ سٹارټ ته دی تا ته ما سوي دي چې دته وی دي ډایرکټ مینس ته دی بالکل اته دی او سمو وی دی چې ټول مخ کې چې سمو قسمت یا بل لا پاتې دی دا کومه څه کارو لګاو 5 کیلو دانه ده ها بالکل کار درنګو کا کار ورته به زما شو شي مون هون اوس سور باندې پروگرام دن شو اچا تا به دار مون تو ک چینل باندې پدې مخ کې کیږي ان شاء الله ها او دما سره کې را لې ماشه دا زیو دې مې دې ته وکړم انا په ځان سره کې ونه چې یو دې ګراوړم ورې نن بس په خلار جال ته ونښته نو دا کار به خو په بره ورغود مې د څه په پروتو باندې دا به څنګه د څه باندې موبایل نه دی نیولې سمه د څه موبایل نه کوي نه قاسم په کې راغله قاسم په کې راغله مونږ دا څنګه مونږ په قاسم روان دي ځان یې ځي سلام برو وجه تو بس دیکھ کیمرا والے کې ما شو نه ور دا قسم سیم نه ور دي دا موږ د جال میاں د غریبې دای پوجه ګرو ها کیرو ور دی دا ها ها نو ما دا جال هم پکې راو بدنا هو قسمت نو ګورو
ای بچ پشی فقط چل کے بالکل ہاں بانا سمجھ بول